د کرکټ لوبغاړو ته د جنرال مبین خبر درای ک زموږ بیرغ کول نکړی میدان ته برخکت نه شي. د نیوز پری چینل دونکو ستړي مشي په مکړه تازه او مهم خبر ته که د کرکټ لوبغاړي هر ځای کې ملي بیرغ یا دبی بیا به رانه میدان ته ښکت نه شي. د اسلامي امارات د فرهنګي کمیسیون غړی جنرال مبین وایي چې موږ په زور راغلی یو، د هیچا رایې او نظر ته احترام نه لرو، او که د افغانستان د کرکټ لوبغاړي درې رنګه بیرغ یا دبی نو بیا رانه د کرکټ میدان ته نه شي ښکته کیدلی. دغه په وینا کله چې لوبغاړي کابل ته راځي هلته به ورته له سپینو بیرغونو سره ولاړ یم، لومړی به یې ښکلوي او بیا به له تیارې راکوزیږي. مبین وایي دا چې موږ حوصله کوو نو د کرکټ لوبغاړي د ځان د سیاست برخه نه ګرځوي او هغوی باید زموږ اطاعت وکړي. د مبین په خبره د کرکټ لوبغاړي باید د افغانستان له ادرس څخه خبرې وکړي، ځکه چې اوس زموږ نظام دی او دوی به هر ته غني نه بلکې موږ لیږلي او زموږ استازولي به کوي. نوموړی د افغان کرکټ ټیم اوسنیو لوبغاړو ته د اختر په ډول ویلي چې د کرکټ د لوبغاړو مصارف اسلامي امارات ورکوي او که چیرې د دوی خبره ونه مني نو د دوی پر ځای به نور لوبغاړي انتخاب کړي. هغه دغه راز زیاته کړې چې موږ ټول کارونه په زور کړي، زموږ مجاهدینو امریکا په سوکانو ماته کړې، غني مو له ارګ څخه په رضا نه بلکې په زور ایستلی، او که خبره زور ته شوه موږ هم په ډیرو نورو لارو پوهیږو. جنرال مبین د سکاتلند خلاف د افغان لوبډلې د لوبو ګټلو په پار د کوزې پښتونخوا د مشرانو مبارکیو ته په اشارې ویلي چې افغانان د دومره کم ظرفه کیږي نه چې د آی اس آی د دوو جاسوسانو علي وزیر او مسندور په خبرو تیروځي. د مبین په خبره موږ چې څه وایو باید یې راسره ومنئ، زموږ نظام پارلماني نه دی او موږ څه انتخابات نه دي کړي چې ستاسو رایو ته احترام وکړو، موږ د سوکانو په زور راغلی یو. هغه د ملي بیرغ په اړه هم ویلي چې کوم حیثیت او ارزښت نه لري او سندرغاړو ترې جامې جوړې کړې دي. د مبین له طرفه دا څرګندونې وروسته له هغه کیږي چې افغان لوبډل مشر محمد نبی د سکاتلند خلاف لوبه کې د هیواد ملي سرود ته وژړل، او د غرض د لوبې له بریا وروسته د ټولنیزو رسنیو ګڼ شمېر افغان کارونکو د هیواد د ملي بیرغ او ملي سرود د بیا غږېدو په اړه خپله خوښي وښوده. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.